أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطير محشورة كل له أواب. سورة الصاد 19 نمبر آیات. په دې 19 نمبر آیات کې حمد داود علیه السلام معجزه ذکر کیږي او د هغه لویه مرتبه ذکر کیږي. الله تعالی وی والطير امن تابع کړي تر لپاره منغان محشورتون چې راجمع کېدل بدته کل له ټول بد تر لپاره اواب تابعدارو. داود علیه السلام په دوه ټیمونو کې به تسبیحات کول، سحر نه او د بیگانه. په دې ټیم کې به د مرغان هم راجمع کېدل او داود علیه السلام سره په یو आवाज باندې تسبیحات کول، غرون به سره هم تسبیحات کول. او دا داود علیه السلام یو لویه معجزه وه چې ښایسته اسلامي ماحول به اذکار او ماحول به جوړ کړی و. الله تعالی وشهدنا ملکه او موږ مضبوط کړی و بادشاهي ده، بادشاهي انتهایی مضبوطه وه. وآتیناه الحکمت موږ ورکړی ده ته پوهه، وفصل الخطاب او فیصله کوونکي خبرې. حکمت خپله معنا پوهه ده، لیکن ندی مصداق څه شی دی؟ نو ځینې علماو رایې دا ده چې حکمت نه مراد نبوت دی، چې الله تعالی موږ ورکړی او پوهه یعنې نبوت هم ورکړی. او ځینې علماو رایې دا ده چې حکمت هغه خبرو ته ویل کېږي چې په کومو خبرو سره انسان د دوه کسانو منځ کې مسله حل کولی شي، جګړه حل کولی شي. او فصل الخطاب فیصله کوونکې خبرې، د دې نه مراد با اثره بیان دی، داسې بیان چې هغه داسې الفاظ استعمال کړي چې الفاظ لږي معنا به ډېره زیاته وي، به هر کوم باندې ښه کافي حده پورې اثر انداز شي، اثر پرې وکړي. نو با اثره بیان ته خطاب ویلی، فصل الخطاب ویلی کېږي. او داود علیه السلام په انساني تاریخ کې بهترین خطیب تیر شوی دی، ښه خطیب چې داود علیه السلام. په خطبو کې چې خلک وایي اما بعد، د الفاظ د داود علیه السلام نه نقل دي، دې نه مخکې نه و، چا نه دی ویلي. د الله تعالی حمد ثنا او درود نه وروسته اما بعد لفظ د ایجاد د داود علیه السلام دی، داود علیه السلام نه نقل شوی دی په دغه طریقه باندې. او د بیان ډېر انتهایی بااثر او ښایسته انداز دی، د خطبې انداز ډېر ښایسته و. دا یو خصوصي احسانات په داود علیه السلام باندې الله تعالی کړي وو. نو دې ځای کې نه داود علیه السلام فضایل مناقب شو چې ډېره لویه هستي وه. اخوا چې داود علیه السلام باندې کوم ازمایش او امتحان راغلی د هغې ذکر دی. الله تعالی وهل اتاک نبأ الخصم، آیا راغلی تا ته واقعه د دوو دعوادارانو؟ خصم دعواداران چې دعوې کوي، هغه چې په یو بل باندې دعوي جګړهماران. اذ تصوروا المحراب، په هغه وخت کې چې دوی راوختل په دیوال د عبادت خانې باندې. داود علیه السلام د خپل 40 غنټې ژوند تقسیم کړی، په ځینو کې عبادت، په ځینو کې قضاوت فیصلې، او په ځینو کې د خلکو ضرورت پوره کول. دا ټیم بیخي تقسیم. داود علیه السلام د عبادت ټیم دی، د عبادت خانې کې دننه ناست دی او په دروازه باندې پهردار ودرولي دی چې څوک راپرې نه دی، ځکه چې د عبادت ټیم دی. کسان راغلل چې زموږ مسله ده او حل کول یې غواړو، پهردارانو ته ویل چې نه دا ټیم نه دی، دا عبادت ټیم دی. او بس دوی کوشش کاوه چې په دروازه را دننه شي، هغوی نه پرېښودو، بس په دیوال ور وخاطو کته را ودنګل او چې را ویدنګل نو بس په زور باندې داود علیه السلام ته ځان نه ورساوه. چې کله داود علیه السلام سره کېناستل نو د خبرو انداز ډېر خراب و، ګستاخ غونته کې بې ادبه غونته کې خبرې کولې. داود علیه السلام سره سمدستي شروع وکړله چې بس خبر هم راوړې ده، فیصله هم راوړې ده. او موږ کې ځینې کسان زیاتې خواره دي او ځینې ښه خلک دي، خو داسې کار وکړه چې فیصله به راته واورې، خو ګورې انصاف پکې ظلم به نه کړي. اوس دا خلک لګیا دي داود علیه السلام ته وایي ته انصاف وکړه، انصاف حکم ورته کوي. نو اندازې د بې ادبۍ دی، ښه اندازې نه دی. نو په دیوال باندې راوختل. محراب چې دی نو دا د جومات یا د کور د مخ حصې ته ویل کېږي، دالان ته ویل کېږي عام طور باندې په عربۍ کې. او دغه شان ده کې په قرآن کې چې کوم ځای کې محراب ټکی استعمال شوی دی په معنا د عبادت خانې سره دی، هغه کوټه چې کوم کې عبادت خلک کوي. پاتې شو د جومات هغه محرابونه چې دا موجوده جوړ شوي دي، امام پکې ودرېږي. د دې محرابونو په مخکینی دور کې هیڅ قسم ایجاد تصور نه و.
بلکې د نبی علیه السلام زمانه کې هم دا چا نه پیژاند. دا نو د محرابونو باقاعده آغاز چې کوم دی د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په زمانه کې شوی دی چې تابعینو زمانه او څوک خلافت عثمانیه دی چې په هغه کې شوی دی په هر صورت باندې. د اولنې قول لږ راجح معلومیږي چې د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په زمانه کې شي. هغوی اندازه ولګول عمر بن عبدالعزیز یو نیک او صالح بادشاه تر شوی دی، خلیفه تر شوی. هغوی اندازه ولګول د جماعت سره سره جوړي او امام مخکې خلک شاته ولاړ دي، د امام کم سره یو سب تش پروت دي، ځکه چې د امام څخه برګ ودرېږي خو مونځ نه کېږي او چې شاته کېږي داسې تش پاتې کېږي. هغوی داسې اندازه ولګوله چې د امام دپاره که لږ مخکې ځای جوړ شي نو ښه کار به وشي، جماعت به بچت شي. اوس د دغې مسارې نه وروسته چې کله محراب جوړ شو نو اصول دا دي چې کوم امام ودرېږي د امام پړکي به کم از کم خپې به په جماعت کې محراب کې به نه او باقي په محراب کې مونځ کوي نو ټیک دي، صحیح دی. که دې داسې وکړي چې دا خپې هم د محراب ته داخلي کړي، د قدمونه به محراب کې ولاړي نو بیا محراب ځان له ځای شمارېږي او د جماعت به ځان له ځای شمارېږي، ځانه مکانات به شي نو بیا به د مقتدیانو او د امام مکان به یو نه شي، ځان له ځانه به شي او دا مشکلات پیدا کوي، دا به مونځ نه کېږي. اوس دا خبره ده چې یاره په مخکینی د زمانه کې نو د عمر بن عبدالعزیز زمانه کې جوړ شو او ټول دنیا کې رایج شو، هېچا ورته بد ونه ویل. نو دا په بدعاتو کې خو نه راځي. دا یاد لرئ بدعت هغې ته ویل کېږي چې کل ما لا اصل له فی الدین، چې په دین کې ولا ثبوت نه او تی دین ګڼي، تی د سنت ګڼي او هغه سنت یې نه، سنت کې ولا قرآن او حدیث کوله ځای نه. اوس دا کم خلک په جماعت کې محرابونه جوړوي نو دوی نه وایي چې سنت دي، داسې نه وایي او دوی داسې دعوا نه لري چې دا نبي علیه السلام جوړ کړی دی یا حکم کړی دی، داسې چرته هم نه دی ویلي، هېچا هم دعوا نه ده کړې. هم په دغه نیت باندې خلک جوړوي چې ځای بچت شي. نو دا اصل کې د جماعت د ځای د بچت کولو دپاره یو فایدهمند سوچ دی، مثبت سوچ دی، ښه سوچ دی، ښه خبره ده. اوس که داسې جاهلان پیدا شو چې سنت یې ګاڼه نو بیا خو بدعت شمارېږي، خو داسې جاهلان تر اوسه پورې نه دي پیدا شوي. نو دې نه اندازه لګي چې هر شي د بدعت ویل دا هم یو جرم دی، داسې نه. او ځینې خلک یې داسې تعریف کوي چې کل قول و فعل ما لم یثبت عن النبي فهو بدعة. دا خبره هم ډېره ناشنا ده، دا سمه نه ده، ځکه د محرابونو باره کې په دې څه حکم لګوي او څوک د محرابونو په حال منکر شوی دی چې محراب صحیح نه دی. دا د محراب مسله ده. نو په هغه وخت کې محراب کم چې داود علیه السلام په زمانه کې دا عبادت خانه ده، دا محراب نه دی. اذ دخلوا على داود، په هغه وخت داخل شو داود علیه السلام ته، دیوال باندې راوختل او داود علیه السلام خواته راغلل. ففزع منهم، نو داود علیه السلام ویرېد د دوی نه، ځکه چې په بنه دروازه باندې سړی پیرې ولاړ یو دی، په دیوال راودانګي ته به څه سوچ درې څه کوي، دا خو دشمنان کېدی شي، حملور کېدی شي. داود علیه السلام د تبعي تور باندې عقلي لحاظ باندې ته ویرېدو. دې سکن کې وړوکې غونډه کې سوال شته دی چې یاره انبیاو په باره کې خو قرآن وایي چې انبیا د هېچا نه یریږي بغیر د الله تعالی نه، صرف الله نه یریږي. او دې سکن کې وایي چې داود علیه السلام دغې کسانو نه ویرېدو. د دې جواب دا دی چې یو دا یره چې کوم دا عربی کې یو خوف دی، یو خشیت دی، دې کې فرق دی. خشیت هغه یری ته ویل کېږي چې د چا د روب د وجې نه، د چا د دبدبې د وجې نه په تا باندې دومره روب غالب شي چې دا داسې غټ سړی دی، داسې غټه هستي ده چې ته ترې ویرېږي. نو د چا د غټېدو په وجه باندې په چا روب راوستل دې ته خشیت ویل کېږي. دا خشیت په انبیاو کې نه و، هغوی به د الله نه بغیر هېچا روب پې نه راته، هېچا نه به روب کې نه راتلل، او دا یقیني خبره ده. او پاتې شو خوف طبعیه را چې یو ضرري شی روان دی او تا ته خطره جوړوي او ته طبعا د هغې نه ویرېږي دا شی نقصان ونه کړي. یو نیک سړی دی په لار روان دی، مار پې حمله وکړه، سپي پې حمله وکړه، مجال نشته ته ونه یېرېږي، خامخا به ته یېرېږي. دې ته طبعیه را ویل کېږي. او دې طبعیه ته په عربۍ کې خوف وایي. نو خوف دا شته، دا انبیاو ته هم راپېښېدی شي، هر چا ته راپېښېدی شي، بزرګانو ته راپېښېدی شي. پاتې شو خشیت چې د الله تعالی د ذات نه بغیر د بل چا نه په داسې په روب کې راتلل او ګډوډ کېدل، دا د پیغمبرانو شان نه و. پیغمبران د هېچ چا نه په روب کې نه راتلل. وجه دا ده چې څوک د الله تعالی لویي او عظمت وپېژني او په زړه کې کښېنوي، دا مخلوق ورته کمزوری ښکاري، که چی ورته ښکاري، هېڅ ورته نه ښکاري. د مخلوق هغه لویوالی زړه ته نه کوزېږي. او چې کله د الله تعالی لویوالی په زړه کې نه وي نو بیا ورته مخلوق ډېر غټ شي ښکارېږي. کله ورته یو شی سړی غټ ښکارېږي، کله بل غټ ښکارېږي، د هغوی د مخې خبرې نه شي کولی، داسې ورخطا ناست.
نو داود علیه السلام چې قرآن وایي چې د چا نه نه یریدو پیغمبران چا نه نه یریږي هغه خشیت دی چا نه به روب کې نه راته او چې دلته کې چې ویریدو دا خوف ته طبیعي ده د هر چا ته پیښېدی شي د هر عقلمند کس د یریږي د ضرري شي نه قالو دې کسانو ورته وویل لا تخف یریږه مه خصمان یې موږ دوه دعواداران یو خصم جګړمار ته ویل کېږي دعوادار ته ویل کېږي یو کس په بل باندې دعوه وکړي ویل نو خبره شروع کړل چې اول ورته یریږه مو بیا ورته ویل موږ دوه دعواداران یو یعنی زموږ منځ کې مسله ده مسله حل کول پکار دي یو په بل باندې دعوه ده او شروع یې وکړله داود علیه السلام ته نه دی ویل چې تاسو خبره وکړئ زه وزګار یم نه داسې نه ده قصې راواغست ویلې بغا بعضنا علی بعض زیاتې کړې ده بغاوت کړې ده بعض زموږ په بعضو نورو باندې تجاوز کړې ده بعض زموږ په بعضو نورو باندې فاحکم ترى له فیصله وکړه بیننا زموږ په منځ کې بالحق په حق سره ولا تشتت او بینصافي ونه کړي دا اوس دوی الفاظ دي چې او خدای د چې د الله پیغمبر ته وی حکم کوي چې فیصله وکړه او دویم انصاف وکړه او دریم ظلم ونه کړي دا خبرې بدلې دي نو دا خبرې ولي کولې اصل کې د داود علیه السلام واقعیا ذکر کول چې کوم نبی علیه السلام وی بیان کړ او د دې په شان د صبر وکړ نو د داود علیه السلام واقعي د پاره وجه د ازمایش کې اخته شو ازمایش کامیاب شو لہذا ته هم ازمایش ته نو کې کلک شو او دویمه خبره دا ده چې داود علیه السلام په هر خبره کې به الله ته پوره توجه و چې معمولی به خطا شو معمولی به شکمن شو استغفار به وای بخره به وختله نو ته هم دغه شند کوي تعلیم دی اوس داود علیه السلام چې کوم دی نو دا یو نیک صالح سړی دی پیغمبر دی د دین خدمتونه او دغه تاریخونه خو راجبه دي الله تعالی به یو امتحان کې واچو امتحان دسي و چې دی په خپل کور کې ناس دی خپل کور خلک دې تقسیم کړي او چې په هر ټیم کې بس په عبادت کې لګي هر ټیم کې د ټیم په کور کې نه راځي چې څوک په ذکر کې نو یا په مانځ کې بنو یا په روزه باندې بنو روزه به نه ونی وری بلکې صدر شګنټي په کور کې به څوک په عبادت باندې لګیاو داود علیه السلام یو ورځ ویل یو ورکه خبر را ولاړه شو چې یا الله زما کور د سکور د چې بس هر ټیم ستاره بندګي خلک پکې موجود دی په بندګي کې عبادت کوي نو الله تعالی ورته وی چې ټیک ته دا همدا سیده خدا زما توفیق باندې کیږي زما توفیق نه بغیر نشي کېږي بیا الله تعالی دغه وینر داود علیه السلام د سړي راخو خنشو نو داود علیه السلام باندې امتحان راوست او ترغیب ورکاو چې بیا د سي الفاظ ونه وي د الله شکر وباسه لا حول ولا قوه الا بالله دغه معنا ده نو داود علیه السلام بس دغه ټیم کې چې د در عبادت ټیم دی په کور کې د نمبر د عبادت وکي کوټه کې ناس خلک رانوت په دیوال باندې راودنګل او دا نمونه خبرې شروع کړې اوس دې خبرو کې بل امتحان دی یو امتحان دا چې داود علیه السلام د منځ نه وست هغه چې کوم عبادت کو دغې نه وست کوم نفلي عبادت چې کول او الله تعالی ورته خودل چې زماره توفیق نه بغیر یې نشي کولای اوس ګورستنګ کې او دویم ورته دا دویم امتحان پیدا و چې داود علیه السلام کوړه عبادت خانه د کسب دیوال را دانګي او داود علیه السلام ته وایي چې انصاف وکړه ظلم را باندې ونه کی او قصه ورته راخلي نو چې عام سړی د سی عبادت باندې لګي خپل کور کې دیوالې چار دیوالې نه دنه په کوټه کې لګي او دا شان د کې څوکیداران پیری او د ورې څوک را پرې نه دی دیوال ته څوک را ودانګي او بیا کس ته وایي چې انصاف وکړه ظلم ونه کی د کس په ډډه باندې بس تیری ګوسه جوابونه ورکړي خو دې خبر دی عام کس دی وسنه ته خبره بار کیږي ته غصې په اعتبار سره نو داود علیه السلام باندې د غصې د تفکولو او د صبر امتحان پیبل شو چې څومره صبر کوي تفسیر مې په قران لیکلي دی چې دې څخه نو مسله دا معلومیږي چې کم سړی غړ سړی او د خلکو ضرورت او د خلکو مسائل هغه سره متعلق چې خلکو له ضرورتونو پوره کوي خلکو مسائل به حل کوي د خلکو متحاجتونه پیش کیږي دا سړی بډر غاټه سینه ساتي او د باجوباج به خلک راځي باجوبان داس به خبري کوي خبرو چر به مول نه ورزي ډډي وړي خبري به کوي خوده به غاټه سینه ساتي اچھا سمن خري نه اچھا سره به ګرميږي نه د سی بنه کوي بس صبر به کوي برداشت کوي دا د غاټو خلکو اخلاق او صفاتونه دی ودی وجه چې کم مذهبي خلک هم دې لیول باندې کم چې نه کار مذهبي خلک کم چې دا نور د بل شان دي بس ته ورغله سلام کلام لغه بر دونه بیزته کې چې سب خپل ورزي ته وي ځکه هغه دې تعلیمات د سره خبر نه نو دا خبرې داود علیه السلام ته وکړلې ورته ویل چې بس وحدنا متوخا الى سواء الصراط سملار په سلا را باندې وک خسته په سلا را باندې وک
دې ذکر کې دا خبره ده چې یاره د قوم فیصله را روانه ده وروسته به ذکر شي دا واقعي څه مسله وه که مسله نه وه د ځینې علماو رایې دا ده چې مسله وه پېښه شوې وه او ځینې علماو رایې دا ده چې مسله د سره وه ځکه چې کله داود علیه السلام فیصله واوروله یو کس دې بل ته وکتل او ویې خندلې او کش اسمان ته وخاته پورته لاړل معلومېږي دا چې انسانان د سره وونه دا فرشتې وي صرف د امتحان دپاره راغلي وي دا دواړه احتمالونه پکې شته دي